په مزار شریف ښار کې د حیات بلخ انسټیټیوټ د میلاد النبي او د ښوونکي نړیواله ورځ ولمانځله. په دې مراسمو کې ګډونوالو د سیرت النبي په ارزښت او د ښوونکي په ځایګي خبرې اترې وکړې. د حیات بلخ انسټیټیوټ مسؤل د نبی علیه السلام د زیږېدو ورځ ټولو مسلمانانو ته مبارکي وویله. هغه د ټولو مسلمانانو وغوښتل چې د حضرت محمد صلی الله علیه وسلم لار تعقیب کړي. روز میلاد با سعادت حضرت محمد مصطفی صلی الله علیه وسلم را برای مردم افغانستان مبارک میگم و بعدا روز معلم بود که شما مناسبتش دیدین با همین شکوه و بزرگی که برگزار شد. یو شمیر میرمنو په دې مراسمو کې د ښوونکي د ځایګي په ارزښت خبرې وکړې. دوی وویل چې نبی علیه السلام د انسانیت او بشریت ستر لارښود و چې په ټولنه کې د فساد مخنیوي لپاره ډېرې هلې ځلې کړي. میلاد النبی را و میلاد خجسته پیغمبر اسلام صلی الله علیه و سلم را به الفاظ السلام علیکم و رحمت الله و برکاته و همچنان خجسته باد گفته و روز معلم را برای معلمین عزیزم، نه تنها برای معلمین عزیزم بلکه به تمام معلمین جهان تبریک و تهنیت عرض می دارم. روز معلم می خواهیم که از طریق برنامه به تمام معلم های افغانستان تبریک گفته و امید که این روز همیشه برشان تکرار شود. برشان سر و سلامتی می خواهیم. د یادونې وړ ده چې میلاد النبي او د ښوونکي ورځ د افغانستان په ګوټ ګوټ کې ولمانځل شوه.